اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه حمید الله همیش نه د فرانسوی د ژبې څلورم درس کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. د ټولو وړاندې د تیر درس یو ځل د تکرار. په تیر درس کې موږ د پروناون باره کې ویلي وو چې پروناون څه شی دی. اسم زمیر په انګلیش کې ورته پروناون وایي. او موږ سره څو قسمه پروناون دي په فرانسوي ژبه کې. او موږ دا ویلي وو چې کوم پرسونل پرونوم څه شی دی. په فرانسوي کې پروناون ته پرونوم وایي. او پرونوم کې بیا موږ نه یولس قسمه پرونوم لرو. د ټول نه وړاندې موږ پرونوم پرسونل ویلې چې پرونوم پرسونل کوم پروناون دی او څه وخت استفاده کیږي. پرونوم پرسونل هغه پروناون دی چې کوم د سوژه کې استفاده کیږي، د جملې په اول سر کې استفاده کیږي. او پرونوم پرسونل باره کې موږ ویلې چې هغه کې موږ سره ژ تو ال ال نو وو ال ال دا موږ سره دی. او کوم مذکر د پر استفاده کیږي او کوم مؤنس د پر دی باره کې هم موږ ویلې. نن راځو نننه درس زموږ تاسو چې کوم یو دی هغه د سوژې او لوغ په نوم باندې دی. سوژې مو تاسو ته ویلې چې سوژې چې کله هم موږ یو جمله جوړو سوژې څه دی. چې کله موږ هم یو جمله جوړو هغه اول سر کې چې کوم الفاظ راځي هغه سوژې دی، دوی مور پسې ویرب دی او درې مو سپیک کمپلیمنت دی. نو دا یو جمله پوره جمله جوړوي. که تاسو چیرته دې باره کې څه معلومات نه لرئ سوجیت شه ده وخت شه ده کمپلیمنت شه ده زما تیر درس دریم درس وګورئ نو هغه کې تاسو ته ټول معلومات شته دی. نو لو سوجی او لو ورب باره کې اوس نننه درس دې خاطر دی چې د سوجی او ورب دا دواړه یو بل سره ارتباطات لري. سوجی باندې همیشه ورب بدلیږي. په فرانسوي ژبه کې هر کله چې ورب بدلیږي هغه د سوجی په لحاظ باندې بدلیږي. مثلا تکله په پښتو کې مونږ وایو پښتو کې چې زم مطلب یو لفظ دی. تلل مونږ تاسو بیاغه دغه ترړه مثلا ز زم لفظ بدل نشو. ت زی لفظ بدل شو. زی ورد ده ورد بدل شو. دسی په فرانسوی که هم بدلیگی. مثلا مون زو دوباره بدل شو. دوی زی هغا زی دوینی ده لفظ چیره بدل. مثلا زو دوڑای خورم تاسو دوڑای خورای دسی لفظ بدلیگی. نو ده غو وجه نا سو پښتو کې چې څه خل لفظ بدلیږي همداسې په فرانسوي کې هم بدلیږي. سوژه ماته ستوري سوژه پرونوم پرسونل چې کله هم موږ غواړو چې بدل کو. مثلا سوژه ده دا همیشه په ورق باندې بدلیږي. سوژه همیشه په ورق باندې بدلیږي چې کله هم موږ غواړو چې یو ورق بدل کو. مثلا سوژه همیشه په ورق باندې بدلیږي دا یو ذهن کې سره کېنو چې همیشه د سوژه په فرانسوي کې د سوژه او د ورب یو بل سره کنکشن وي، ارتباطات لري. لکه مثلا چې یو لفظ ته ژ وا ز زم ژ وا ز زم تو وا ز ت ز نو دا په لیکلو کې په ویلو کې یو شانت راځي خو ولې په لیکلو کې بیا لږ څه فرق لري. مثلا دلته زه تاسو ته یو لنډ یو لفظ رخلم. مخشه لفظ ته درخلم دا انفینیټیو ورب دی کنه. مثلا هغه بیس فارم ورب دی په فرانسوي کې چې همیشه ورب چې دی کله هم دغه کیږي انفینیټیو ورب. یا په فرانسوي کې وربونه به باره کې به موږ وروسته وایو کنجوګیشن باره کې په دې باندې ځان کنفیوژن کې چې مثلا وای چې ولادا خود او واقعي ز پويګم چې دغه درس تاسو د سوینه وس فلن ډیر جګ دی. مثلا په دې خاطر ما تاسو ته ستاسو په لګ مزغ خلاص شي دینه مخکې کوم درس چې روان دی هغه به صرف امدی شي باره کې دی کنه. نو صرف زه تاسو ته یو ستاسو مزغ په صرف خلاصوم. نور ځانونه کنفیوزډ کې زه پوهیږم چې دا ستاسو لپاره سخت دی ځکه تاسو په دې نه پوهیږئ. خو همیشه دا یو شی په ذهن کې وساتئ چې ورب په فرانسوي کې وربونه په دریو حصو باندې ویشل شوي دي. په دریو حصو باندې وختونه شروع شي. یو ورب چې دی لکه مثلا دا او اخ چې کوم یو لفظ باندې ختمیږي دا یو مثال دی. دا رنگ لږ بدل کما دا او اخ باندې چې کوم لفظ شروع کیږي مثلا په څنګه بدل نشو.
دا ا اغ باندې چې کوم لفظ بدلیږي دا ا اغ باندې دا کوم یو گروپ دی دا ویګنه ا همیشه چې کوم لفظ لکه مثلا مخشه شو دا ویني دا ا اغ باندې ختم شوه دی دا کوم یو گروپ وي بیا په ا اغ باندې چې کوم ختم شوه دی ا اغ باندې دې ته دویم گروپ وي ا اغ باندې چې کوم ختم شوه دی دې ته دویم گروپ وي کنه او به کېدې ته تریزیم گروپ وي دا ا اغ باندې چې کوم ختم شوه دی بیا اغ ا باندې چې کوم ختم شوه دا تریزیم گروپ دی اغ ا باندې دا دویم گروپ دی دویم او دبل چې دی دا تریزیم دی مثلا تریزیم پرمیر گروپ ته موږ په انګلیش کې ورته ریګولر ورب وایو ریګولر ورب ورته وي په فرانسوي کې یا په ا اغ باندې ریګولر ورپونه ختم شوی یا په ا اغ باندې ورپونه یا په ا اغ باندې ورپونه ختم شوی د ته مونږ تاسو ریګولر ورب او دغه ورب چې کوم اغ ا باندې ختم شوی دی دا ریګولر ورپونه دي لکه مثلا واغ وی او ای اغ ا واغ مطلب لیدل وی او V-O-E-R-E واغ مطلب لیدل دا وس ایرریګولر ورب ورته وای چې کوم قاعده قانون نه لري په دغه کې فرانسوي کې زه څکل قاعده قانون نه لري چې دا کله مونږ دغه ورب سوجه سره دغه کو بیا تاسو ته پته لګی دا ورسته وایو کنه چې مونږ د کنجوګیشن څنګه خو مثلا ما صرف وس دغه یو لفظ تاسو صرف مزغه په خلاصوم چې ورب څنګه بدلیږي کنه نو چې کله هم مونږ یو ورب په پریزنت ټنس کې دغه ما چې کوم لیکل دا په پریزنت ټنس کې دی کنه کله هم مونږ په ورب په پریزنت ټنس کې اړ یو جملې ته نو هغه اخر سر کې چې دا کم لفظ دی په ا اغ باندې ریګولر وربونه په ا اغ باندې چې کم ختم شوه دی دا ا اغ ته مونږ ایستکو مثلا دا ا اغ ته مونږ ایستکو په پریزنت کې بیا ا دویم کسته پر ا اس بیا ا راځي او بیا او ان اس راځي مثلا ډیرو کسانو لپاره دا بز تاسو ورسته ویم چې دا په کوم باندې تخمینی زون دی ته وی کنه دا اسانه دی د مازغه مخ رشیدوم نه دغه خو صرف او صرف دا وسنه درس لري تاسو د ائیډیا نه لګ جګ دی ما دي کې تاسو صرف وویل چې فرانسوي کې درې قسمه وربونه دي پرمیر گروپ دوزیم گروپ تریزیم گروپ درې لفظونه باندې وربونه چې دي وربونه لکه کارونه یو ورب هغه وشي چې اول گروپ دویم گروپ دریم گروپ او اول او دویم گروپ ته موږ تاسو په انګلیش کې ریګولر ورب بچوي ریګولر ورب په انګلیش کې په دوه حصو ویشل شوی ریګولر ورب او ایرریګولر ورب او په فرانسوي کې په دریو حصو ویشل شوی دی پرمیر گروپ دویم گروپ او تریزیم گروپ خیر د تاسو په دې باندې مزغه مخ خراب او چې دا کم کم شې دی تاسو نه چاته یاد یغه خدای کې چاته نه یاد ور خیر دا ورسته د سونو راځي غبره کې ځکه صرف او صرف نه درس خیر د ځکه لګ مخ کې وته تاسو ما د ورګونو دا شونه ویلې کنه نو نن درس صرف او صرف دغه باره کې چې دغه سوجه ما مخکې تاسو دغه ورب باندې ارتباطات لري همیشه دا ورب چې دی دا ورب د سوجي سره بدلیږي پوښ اوس مثلا ما تاسو مخکې نو ویل چې کله هم من یو انفینیټیو مثلا دا ورب دی انفینیټیو دی بیس فارم ورب دی دا من پریزنت ته له موږ سره چې کو تخمینیزون دا ای اس استکو لکه مثلا اوس دا ځان د لپاره ژ ما تاسو لپاره پرسونل پرونوم دی چې له پرسونل پرونوم یا پرسونل پرناون ابل دې داس کې موږ ویل چې ژ تو ال ال نو وو ال ال ژ مطلب ز تو مطلب ته ال مطلب انجلې د لپاره راځي هغه او ال مطلب الګ د لپاره راځي هغه نو مطلب مونګه وو مطلب تاسو او ال او مطلب دوی او ال مطلب دوی دا همیشه چې خځه د لپاره خځه چې ډيري دوی راځي او دا سړی د لپاره سړیانو د لپاره راځي دوی راځي ډيري وو مطلب تاسو نو مطلب مونګه مون ټول مون نو مطلب مو ال د خوین جلې د پرې زه هغه او ال مطلب هغه تو مطلب ته او ژ مطلب ژ اوس مثلا زه د پرمیر گروپ همیشه دغه تړو مثلا زه وایم چې ژ قدم و هم یا زه زم نو دا څنګه مونږ چې اول مونږ دا ای اغتی استکو دا تی استکو پوښ دا وینده ته ما استکو صرف زرا زم ژ مخش دا اختما به خيستک اولين ځان د پر همیشه چې پریزنت کې قلم ته پرمیر گروپ مثلا ریګولر ورب استعمال کوي ځان د پر همیشه اخر کې ورب په ای باندې ختميږي
همیشه ور په ای باندې ختمیږي، چې کله هم ځان د پاره استفاده کې دا په ای باندې ختمیږي، دغه د خاطر دا ور پر سره چینج کیږي کنه، دا په ای باندې ختمیږي کنه. ما تاسو ته ویل چې ور کنیکشن لري د سوژې سره، پوښ ور کنیکشن لري د سوژې سره، په سوژې باندې ور بدلیږي. وس چو د پاره تو سره مونږ ویل چې ور کنیکشن لري، تو د پاره ورب چینج کیږي، هغه سره ای اس لګول کیږي، ورب دلته چینج کی ګول د ژ سره چینج شو ای راغه، دلته تو سره چینج شو ای راغه. کنه همیشه ور بدلیږي، مثلا مخش ژ مخش همیشه چې کلم په پریزنت ټینس کې، مثلا پریزنت موجوده حالت کې، لکه ژ مخش زوس روانه مخش قدم وهم، ژ مخش ژ سره همیشه ای باندې ختمیږي. کوم لفظ پریزنت کې تاسو دغه کوئ هغه په ای باندې ختمیږي. دا دې سره کنیکشن وشو. تو مخش چې بل چاته وي تو مخش یا ال پغل همیشه په ای اس باندې شروع کیږي. ها اوس تو مخش، تو مخش دا تو سره مونږ ای اس لګو اخر کې، الفا اخر کې سره مونږ ای اس لګو. اوس بیا هم دا سوژه ده، دا سوژه ده ال او ال، ال د جلید پر رازی او ال چې ده د سړی د پر رازی. اوس دې سره بیا دا ورب کنیکشن لري، ورب سره چینج کیږي. مثلا دلته چې ورب چینج شو ای راغی، دلته ای اس راغی، بیا دلته دوباره ور سره ای رازی. مثلا دریم کس ته پر ای رازی، دا ول کس شو، دا دویم کس شو، دا دریم کس شو، دریم کس ته پر بیا ورب چینج کیږي. اوس نو سره نو ان او یو اس، نو مطلب مون، د سره بیا ورب چینج کیږي، د سره بیا مون او ان اس استعمال کو، همیشه په پریزنت کې نو سره اخر کې او ان اس راځي. نو ژ مخش ایراغه، تو مخش ایراغه، ای اس راغه، ال او ال مخش ای بیا راغه، او نو مخشو او ان اس راغه. بیا وو، وو مطلب تاسو، مونږ مخکې ویلو چې دا وو سوژه ده، وو مخشه ا زد د سر راغه، نو سه بیا ا زد راغل، ته بیا ورب چینج شو وو سره. همیشه دا ورب چې ده د سر بدلیږي، چې دا که څومره دا سوژه بدلیږي غیر سره مغه سه ورب چینج کیږي. ها او ال او ال مثلا مونږ تاسو ته سوژه پرناون ده، مثلا مطلب ده ال مطلب دوی سړی د پر راځي، او ال مطلب ده جلې هغه سخزو پر راځي. او مخش ډیر دی، همیشه چې کلم ډیر کسان هغه سره ای ان ټی راځي. نو ما دا مقصد دا و چې ما صرف تاسو ته دا د لپاره تشریح وکړ چې ورب همیشه په سوژه سره بدلیږي. سوژه چې شدی موږ سره پرسونل پرونوم دی، پرسونل پرونوم ما تاسو ته په تیر درس کې ویلي چې ژ چو ال او ال نو وو ال ال، دې سره سوژه سره همیشه په پریزنت کې ورب بدلیږي. په ټولو کې صرف او صرف تاسو په دې باندې ځان مه کنفیوز کوئ، د کنجوګیزون په نامه باندې چې کوم درس موږ روان دي چې هغه کې دا لفظ انفینیټیو ورب څنګه پریزنت ته واړو، څنګه پاست ته واړو، څنګه کنټینیوس ته واړو، دا روان دي. نو ان شاء الله دې درس کې به صرف او صرف تاسو دومره زده کړئ چې سوژه سره همیشه ورب بدلیږي. د ورب کنیکشن سوژه سره ده، ورب کنیکشن سوژه سره ده، سوژه کنیکشن ورب سره ده. نو چې کله ته سوژه چینج کړي ورب ورته چینج کړي، چې کله ورب چینج کړي سوژه ورته چینج کړي، دواړه یو بل سره کنیکشن لري. صرف دغه مرما تاسو ته ویلې. نو ان شاء الله په دې درس باندې تاسو کنفیوز کیږئ، مکه پوښیوي پیناسته خیر وروسته به پوښول درس تاسو وینئ ډیر جګ ده. خدا ما تاسو ته دې خاطر ویل چې دین وروسته کم درس روان دي، هغه د دې په اړه کې لږ د دې په اړه کې، نو دې خاطر ما تاسو ته د دې تشریح اول نو کومل کې دي چې تاسو به دغه نشه چې یار دا ای اس څنګه کم ځنه راغی، او اس کم ځنه راغی، او کم ځنه راغی کنه. نو ما صرف تاسو ته دومره ویل چې دې ته مونږ کنجوګیزون یو، چې کله مونږ کنجوګیزون کوو هغه ډیپند کوي په سوژه باندې، او سوژه ډیپند کوي په ورب باندې. نو سوژه سره مونږ ورب بدلو، مثلا ژ مخش، تو مخش، دلته همیشه ژ مخش ای ار او سره راغی، مونږ فرانسوی کې ورته او ژ مخش، تو مخش، ال او ال مخش، نو مخش، ژ مخش ز قدم وهم یا ز زم، تو مخش ته قدم وهی ته ز، ال او ال مخش هغزی یا هغزی هلک د پر جلی د پر، نو مخشو، نو مخشو، مثلا مون قدم و همون زو، وو مخشه تاسو قدم و هيا تاسو زي، ال مخش دا بیا دغه غوندی پرنونس کیږي. ای ان ټی راځي اخر کو سره، ځکه ډیر کسان د پر همیشه ای ان ټی راځي، خود دی غوندی پرنونس کیږي ال او ال مخش. نو جلا کچیر تم د درس باندې سر نه خلاص راځي، ځلته بیا وګورئ، ځکه چې بل درس روان دی په هغه کې به تاسو بیا لک د سی کنفیوز شي، چې مثلا
دا یو او اس د کوم ځای نه راغلی دی او دا کوم ځای سره ارتباطات لري، نو دا دې خاطره د غوبر په سره چینج کیږي. وسلام.